پیخور کې د پاک پاوس په مرسته ولی بال چمپینشپ پای تر رسیدلې په اختتامی دستور کې کور کمانډر پیخور لیفټنټ جنرال حسن ازرایات د خاص میلمه په توګه ګډون کړي او ګټونکو لوبغاړو کې انعامونه ویشلي د شمالي وزیرستان د دوسلی تحصیل د ګډیوم سیمې د مشرانو او پوځي چارواکو ترمنځ په جرګه کې په سیمه کې د امن او امان او پیخو ستونزو په اړه خبرې اترې شوې په وانا کې د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر د زلی خیل او خوجل خیل قومونو له مشرانو سره ملاقات کړي او په سیمه کې د امن او امان په ټینګښت کې د مشرانو پر رول او د پیخو ستونزو د هواري لپاره د اغیزمن ګامونو په اړه خبرې اترې شوې د چترال په ډومیل نثار کې د امنیتي ځواکونو لخوا په جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې 470 ناروغانو ته درملنې او اسانتیاوې ورکړل شوې په خیبر پختونخوا کې د روان کال د پولیو په ضد د لومړي کمپاین په ترڅ کې به تر 4 لکه زیاتو ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکړل شي سپیشل پرسن د ټولنې د بااستعداد شهریانو جوړولو لپاره په اپر اورکزو غلجو کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ د سپورټس میله پای ته رسېدلې کمانډر اورکزی سکاوټس خاصو کسانو ته انعامونه ویلچیرې ورکړي دي.